ننګرهار ولایت کې د ملي امنیت ادارې د هلو ځلو په ترڅ کې 15 داعش وسلوال له خپلو وسلو سره یو ځای د سولې بهیر سره یو ځای شول، چې د لړم په 20مه د رسنیز کنفرانس پر مهال ملي امنیت ریاست کې رسنیو ته وښودل شول. د ننګرهار د والي ویند تولا خوګیانی د رسنیز کنفرانس پر مهال وویل د ملي امنیت ریاست په هلو ځلو نن 15 داعش وسلوال د سولې له بهیر سره یو ځای شول او زیاته کړې یو ځای شو وسلوالو د دغه ولایت نازیانو اچین هسکې مینه او کوټولو سوالیو کې دولت ضد کړنې سره کولې او اوس خپل وسلې او مهمات هم لزان سره راوړي دي. شاوخوا 12 ورځې وړاندې په نازیانو ولسوالۍ کې د ګډو کورنۍ ځواکونو له لوري عملیات پیل شول او د عملیاتو په نتیجه کې په نازیانو ولسوالۍ کې ټولې سیمې د داعش او نورو تورېستي ډلو له شتون څخه پاکې شوې. د همدې عملیاتو پر مهال په هغه دایشانو چې په دوی حلقې را تنګې شوې او همداراز د حقایق در کړل، له دې جملې څخه 15 کسان د سولې بهیر سره یو ځای شول، خپلې وسلې مهمات د ملي امنیت منصوبینو ته وسپارل او تاسې عملا مخکې ولیدل چې دوی د سولې لاره غوره کړه او له دې وروسته به جګړه نه کوي، د نورو افغانانو په څیر به دوی هم د خپل هیواد د آبادۍ لپاره کار کوي. د خوږیاڼي په وینا دولت ته تازه تسلیم شو وسلوالو وروسته له هغې د سولې لار خپله کړه چې په نازیانو ولسوالۍ کې د داعش پر ضد عملیاتو کې پرمختګ وشو او پر هغوی د فعالیت ساحه راکمه شوه. دې زیاتوي تر دې 4 ورځې وړاندې هم نه داعش وسلوال چې ټولې بهرنیانو د سولې پروسې سره یو ځای شوي وو، چې 4 ورځې وروسته به په کابل کې رسنیو ته وښودل شي. بله خوا د داعش له لیکو جلا شو او د سولې له پروسې سره یو ځای شو په استازیتوب هراتګل، بانګل او بهادر خان په نومونو درې تنو رسنیو سره د خبرو پر مهال وویل د ملکي افغانانو پر وړاندې د داعش ډلې ظلمونه او بې ګناه وژلو دې ته اړ کړل چې د سولې له پروسې سره یو ځای شي. دوی زیاتوي د غډلې پر بې ګناه افغانانو هم رحم نه کاو او حتی د سړکونو او پلونو او نور امزینو په ویجاړولو شروع کړي وو، چې دغه چارې دوی ته د سولې پروسې سره یو ځای کېدو ته اړ کړل. په داعش کې وسیدم په نازیانو ولسوالۍ کې پیالتونه کول، پیالتونه کول په هر ولسوالۍ کې جنگونه کول، خو موږ په دې باندې وبېدو وروسته چې موږ سي بهرنیانو کارونه ورانولو زوم نور توامو نه لاره چې موږ خپل افغانانو سره نوره جګړه کړې وای. خپله را مایراس کېده زونږ سپینګیری ماندې تاروس که زونږ پزوی تاروس که شته غتله حکومت کې هغه اور هغه سره زونږ دا سوال نشه لیده، بالکل دا سوال یې زونږ نه مانش. دا زوی سره تکار ملره پولیسونو کې ریساره ولو ټکولو یې مال نه خلاصولو ولې را سره کړې وسړې موږ کې پارک نشته. موږ ډیر ذلیل کړو، راغلو سورې په لوسې سره ودرېدو. د ولایتي شورا غړي ډاکټر ناصر کاماوال د سولې پروسې سره پر یو ځای شو کسانو خوښي وښوده او ټینګار یې وکړ چې په افغانستان کې روانه جګړه قیدوي نه بلکې پروژې بڼه لري او په وینا یې جګړه هیڅکله هم د هر لار نه ده. په دې هیله ورزو باندې چې زمونږ حکومت په واقعي ډول باندې سولې هغه بستر برابر کړي چې زمونږ د دولت مخالف وسلوال که هغه په هر ډله کې دي راشي او د سولې د پروسې سره یوځای شي، او د دولت د مخالفو د وسلوالو نه هیله غوښتنه ورزو دا ده که هغه په هر ډلې هر ټپلې پورې اړه لري باید په دې فکر وکړي چې د افغانستان جنگ دا د عقیدې جنگ نه دی، دا د فکر جنگ نه دی، دا یو پروژهیي جنګونه دي. نو په دې هیله ورزو باندې چې هغه څوک چې زمونږ د غږ اوري هغوی هم باید راشي او جنگ د حل لار نه ده او د خپلو افغانانو ورونو سره په یو دسترخوان او په یو ډګر کښېني. د دغه ورونو د پروسې سره یوځای شوي دي او په ټولو مخالفو وسلوالو غږ کوو چې راشي او د افغانستان خلکو سره او د افغانستان حکومت سره سوله. دیني عالم مولوی حبیب الله جلال آبادی د اسلام نه نظره سوله د الله جل جلاله یو لوی نعمت وباله او پر ټولو مراورو یې غږ وکړ چې ځانونه له دې ستر نعمت څخه برخمن کړي. صلح چې دی د الله رب العزت ټول مخلوق غواړي، که هغه انسانان دي، که هغه نباتات دي، که هغه چې دی نور زیروح چې دی د الله مخلوق د الله په ځمکه کې اوسیږي، هغه ټول د الله په ځمکه باندې چې دی امن غواړي. راشئ د الله د رضا دپاره د الله کتاب ته غاړه کیږدو او د صلح د څه سره چې دی د صلح چې کوم یو څه جوړ شوی د هغې سره لاسونه ورکو او ټول سره د روړې فضا قایمه کړو. په همدې حال کې مدني فعال قرار عزیزي هم د سولې بهیر سره د یو ځای شوو کسانو څخه وغوښتل چې خپل نور ملګري هم وهڅوي تر څو له جګړې لاس واخلي او د نور هغه مرور ورونو نه چې د مخالفینو په جګړه په لیکو کې جنګیږي بې ګناه خلک وژني زما غوښتنه تنه همدا ده چې راځئ
دا یو خپرسد ده دغه سولې پر دغه بیت ګټه واخلو او ټول سره په یو ځای په اتفاق او په اتحاد سره او لاسونه سره ورکو او د افغانستان لپاره نور هغه جنگ ته د پټ کې کیږي. د یو بل خبر لمخې د ننګرهار د والی وین د تولاخو غیانی د یاد کانفرنس په سنډه کې یادونه وکړه چې د خمو مدیریت او امنیتي ځواکونو د سرخندونو په ترڅ کې په دغه ولایت کې امنیتي ساحه تر پخوا هر وخت پراخواله راغله، خو نیوکه وکړه چې یو شمیر کسان چې د فساد مخې نیول شوی او قانون پرې تطبیق شوی غواړي په خپل غیر مسولانه څرګندونو سره په دې ولایت کې امنیتي وضعیت د اندېښنې وړ وښیي چې په هیڅ ډول حقیقت نه لري. چې په وروستیو کې زموږ د ملي امنیتي دفاعي ځواکونو د هلو ځلو په نتیجه کې امنیتي ساحه تر پخوا هر وخت پراخه شوې ده. په وروستیو کې د جلال آباد ښار، همداراز د بټي کوټ، نازیانو، هسکې مینې، اچین او ګڼ شمېر نورو هغه ولسوالیو چې هلته تهدیدات زیات وو د مخالفینو له منځه تللي دي او تهدیدات کم شوي دي او زموږ د امنیت ساحه لا هم پراخه شوې ده. ځینې حلقې چې په هغوی له بېلابېلو لارو څخه د فساد مخنیوی شوی دی یا قانون پی پلی کیږي، زموږ د هغو دفاعي او امنیتي ځواکونو اثر خندنی چې دوی شپه ورځ قربانۍ ورکوي دوی ته په کم نظر ګوري او د ننګرهار امنیتي وضعیت د اندېښنې وړ کوي چې کاملا دا بنسټه خبره ده او بلکې زموږ د دفاعي او امنیتي ځواکونو د سرخندنو سره جفا ده. په همدې حال کې د ننګرهار د ولایتي شورا مرستیال عبیدالله شینواری هم تایید کړه چې د دې ولایت د امنیتي ځواکونو د میړانې په ترڅ کې ګڼ شمېر نام نسیمې په وروستیو کې امن شوي او په امنیتي برخه کې پر لا زیات کار ټینګار وکړ. زموږ امنیتي ورګانونو د قربانو هڅو په پایله کې ډېرې ولسوالۍ او ډېرې سیمې تر تا تخاره پورې دا ټولې ساحې اوس په امن کې دي. خلک ډاډه زړونه خپل ولسوالو لدلی شي، پچیراګام په امن کې دی. د بالا ډېر اندازه هلته چې د دېش په اخه مرکزونه هغه مرکزونه د منځه تلي، په چین کې چې د دو په اخه مرکزونه ولته اډې وي هغه د منځه تلي دي. دغه سي په نازیانو کې بټي کوټ چې ډېر یو نام نه ولسوالي و چې په ډېر په مشکلاتو به خلک دغه سیمې نه تیرېده، نو هغه ولسوالۍ اوس ټولې په امن کې دي. نو زموږ د خپل امنیتي ارګانونو دا هیله غوښتنه ده چې باید چې هغه نورې ولسوالۍ چې کومو کې دغه مشکلات دي ولس په مټ دا پاکي کا. د یادولو وړ ده چې د تیرو 15 میاشتو کې ننګرهار کې 215 داعش او طالبان وسلوال د سولې له بهیر سره یوځای شوي دي.